نحمده نسولي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ستودنٹ تا نصیحت زمان یونسٹو تا چه نن سبا کم ستودنٹس رازی نو دیر ستودنٹان خو پکے خوی خو لک ستودنٹ چکم دی آغی دا کورا اکثر را وزی او دے برنڈو کی گرزی یا بازارونو کی گرزی او سبق کلاس لینے رازی نو دغه کسانو ته زه یو نصیحت کوم او دا نظم می دا غی په اکلا لیکل دی ولې چې سټوډنټ د ملک تکړه نیوی قابل نیوی نو هغه ملک چیرې ترکی نشی کولی نو راځه دا نظم ووره کار کا و سٹوڈنٹا ٹائم مزا یا کوا دا ملک مو غر کوا سب بکلا پٹیمزا پلار مو دو کا کوا آدب خان نکوا کار کا و سٹوڈنٹا ٹائم مزا یا کوا دا ملک مو غر کوا سب بکلا پٹیمزا پلار مو دو کا کوا آدب خان نکوا سٹوڈنٹ چی شو خراب ہو پا ملک را گیا عذاب کار کا اللہ کا تیزاب ملک کئی ترکی ملزی پا رستو جی سٹوڈنٹ چے شو خراب پا ملک را گے عذاب کار کئی لاکت عذاب ملنا کئی ترکی ملزی پا رستو جی کار کا و سٹوڈنٹ آتا موزا یا کوا دا ملک مغر کوا سبک لا پٹیمزا پلار مو دو کا کوا ادب خانا کوا سٹوڈنٹ راشی سہر دی گرزی برابر کتابی وی پسر برنڈو کی وی چکر کلاس ناخلی دزل سر وی کلاشان منظر سٹوڈنٹ راشی سہر دی گرزی برابر کتابی وی پسر برنڈو کی وی چکر کلاس ناخلی دزل سر وی کلاشان منظر نور خم تاسو خبر چی دی سک ای دل بر کار کا و سٹوڈنٹا ٹائم ما زایا کوا دا ملک مغر کوا سب بکلا پٹیمزا پلار مو دو کا کوا ادب خان کوا موٹر وی ورسرا بیوخی پا کی چکر دا ہل چیشی پا گر مور منڈا اکی زر موٹر وی ورسرا بیوخی پا کی چکر دا ہل چیشی پا گر مور منڈا اکی زر بچی آرا نزدی سا چه پسر دے کمخل سب بکلا ای وطلے ستڑشوے بیلل روڈے ورل را واخلی وی جوڑے گے با افسر دا ہل چیشی پا گر موٹر وی ورسرا بیا وخی پا کی چکر دا ہل چیشی پا گر مور منڈا اکی زر بچی آرا نزدی سا چه پسر دے کمخل سب بکلا ای وطلے ستڑشوے بیلل تو ڈیور لرا واخلی وی جوڑے گے با افسر کار کا و سٹوڈنٹ آٹے موزا یکوا کار کا و سٹوڈنٹ آٹے موزا یکوا دا ملک مغر کوا سب بکلا پٹے مزا پلار مو دو کا کوا آدب خانا کوا بیا راچی امتحان شی نو پی پر ری یہ ٹول پیل خبر ری پلار تنی چی بچی موشو گنڈل بیا گرزی پا کسو کے ہم چرگان پا ٹوی ڈیر راوزی مازی گر کے دی دا کورا شی بیزار سگرٹی وینی والا چکر واہی دخار بیا راچی امتحان شی نو پی پری ٹول پیلو خبری پلارت نوی چی بچی میں شو گنڈیل بیا گرزی پا کسو کے ہم چرگان پا ٹوی ڈیر راوزی مازی گر کے دی دا کورا شی بیزار سگرٹی وی نی ولے چکر وہی دخار کار کا و سٹوڈنٹا ٹیم موزا یا کوا دا ملک ما غر کوا سب بکلا پٹیم زا پلار مو دو کا کوا ادب خان نا کوا زا قوما نصیت چکلا سخلے تا پٹیم مگر زا برندو کی ادب کا و دا پرین کم کار چی وی دا کلاس ور کوا ور لخ ٹیم محنت کا مشقت کا دا ملک کا تروخان چی جوڑ شی پاکستان لو پر نوی جانان دا ملک پا تا عباد دی ہر کس تا تا مختاج دی کار کا و سٹوڈنٹا ٹیم مو زایا کوا دا ملک مو غر کوا سب بکلا پٹیمزا پلار مو دو کا کوا ادب خان نا کوا
زو قوما نصیحت چی کلاس اخلار تھا پٹم مگرزا برنڈو کی ادب کا ود پرنٹ کم کار چی وی دا کلاس ور کوا ور لختم محنت کا مشقت کا دا ملکا ترو خان چی جوڑ شی پاکستان لو پر نے بھی جانان دا ملک پا تا اباد دے ہر کس تا تا مختاج دے کار کا وو چوڈنٹا ٹیم مو زایا کوا دا ملک مو غر کوا سبق لا پٹیم زا پلار مو دو کا کوا ادب خان کوا بیان کوما حقیقت زو کوما نصیحت خو پلار ہم پلار لائے دی پکار چے بچی گوری دلدار جیسا کئی پبار خو گرزی پسیار اعتبار نہ دے پکار دارمی غن تیار بیان کوم حقیقت بیان کوم حقیقت کو امزو نصیحت ہم پلار لے دی پکار چے بچی گوری دلدار جیسا کئی پبار ہم گرزی پسیار اعتبار نہ دے پکار دا آرمی غن تیار کارکا و سوڈنٹا ٹیمو زا یا کوا دا ملک مو غر کوا سبق لا پٹیم زا پلر مو دو کا کوا ادب خانہ کوا کارکا و سوڈنٹا ٹیمو زا یا کوا دا ملک مو غر کوا سبق لا پٹیم زا پلر مو دو کا کوا ادب خانہ کوا نمدے میں نوشت خانہ کو مز بیان نمدے میں نوشت خانہ کو مز بیان نظم میں دلی کلے ہر سم میں دکتلے کہ امزو نصیت سٹوڈنٹ تا دغیرت تے موزا یا کوا مور پلار مو غر کوا سگرٹ مو بلوا دا ملک مخ کے کوا نمدے میں نوشت خان کہ امز بیان نظم میں دلی کلے ہر سم میں دکتلے کہ امزو نصیت سٹوڈنٹ تا دغیرت تے موزا یا کوا مور پلار مو غر کوا سگرٹ مو بلوا دا ملک مخ کے کوا کارکا و سٹوڈنٹا ٹائم مزایا کوا دا ملک مو غر کوا سبق لا پٹیم زا پلار مو دو کا کوا ادب خانہ کوا نو دا و نظم چے ما پا سٹوڈنٹ نصیحت کرو آگے سٹوڈنٹا نو دا چے آگی کلاس ریگولر نہ لی او کلاس سنو نہ پٹی گی او بار بیا گردی چے کرے ما کرے وی او پتے نہ لگی نو زو آگے اسٹوڈنٹانو تو نصیحت کوم کہ تاسو بچے کلاس لے ریگولر رازے او جے تاسو سنگ ریگولر رازے نو دا یوازے اس تاسو دا مور پلار گٹا نا دا پس گٹا ستا دا بیا دے دا مور پلار دا او بیا دا مل گٹا دا اولی چے اسٹوڈنٹ قابل وی تکڑا وی کار کئی انسٹیٹیوشن خکیگی پا مل کے نو ال مل ترقی گئی خو کا پرس کا انسٹیٹیوشن پلان دی دی او اسٹوڈنٹ پا کے بیکار وی کلاسوں نے نالی خرچی کی گی دا ملک نو آگا ملک مطلب دا دے پروستو زی تاسو تے زہ اگزمپل دا امریکے یا دا انگلینڈ در کوم یا دا جاپان در کوم نو آگا زہ انسٹیٹیوشن چے کم دی کم خلق سبق ہوئی نو آگا ریگولرلی کلاس لی او ریگولرلی آگی رازی او التا دا ٹیچر یو ڈیر لوے عزتی او التا کم پراسس چے دا ٹیچرانو کی گی نو آگا ہم شفاف وی او میرٹ وی آگے کے نو آگے بویا ٹیچرانم ہم قابلانی نو دا زما یو وڑوکی غنتا کے نصیحت بلکہ ٹول قوم تا ہو ولا چے مختلف یونیورسٹی دی زمنگ پا ملکے نو دے ٹول یونیورسٹو سٹوڈنٹانو تا زما مطلب دا دے دا یو نصیحت ہو ولا چے زب پا سٹوڈنٹ بانے دیر زیاد خواب پکے گم ولا چے سٹوڈنٹ ٹیم زائی شی نو سٹوڈنٹ اجز غرق شی او چے غرق شی کا غپر اس کٹکت نمبر یا دا غول منگ ورم کو خو هغه په پیړ کې پرفارمنس دا ډېر بیکاری او اکثر د پیړ نه پشا را تختی لکه څنګه چې یو سړی دی هغه لمبو په وا کې زده کې چې بیا دریاب ته ورمخامخ کې نو هغه د دریاب نه اتومیټیکلی مطلب دا دی راز واپس کیږي بل دا دی چې سټوډنټ کله ته ټرین کې نو دې کې بات دی بند ایکسرسایز کې په دې سوالونه کې او دا سوالونه جوابونه به دی ورکي په خپل ورس کې دا به د نت نه نره ډاونلوډ کوي نو دې په مدد سره به د دې ایکسرسایز کیږي او هغه ایکسرسایز کې سره به د دې مینټل ډیولپمنټ هم کیږي او د دې پرسنالټی ډیولپمنټ او دا ټول شیزونه به کور کیږي نو چې کله دې چرته جاب یا ستزي نو دې هغه ځای کې بیا ډېر ښه کمپیټ کولی شي او انټرنیشنلی دې هم ښه ښکلی پروجیکټ راولی شي نو دا زما نظم وو چې دا ما تاسو ته مطلب دا د سټوډنټ باره کې وې او دې دا نظم چې کوم دی
بلکې دا عرض یې ته خور کې شیر کې او زما دا چینل هم سبسکرایب کې چې نورې ویډیوګانې زکه مې تیاروم چې هغه تاسو ته درځي. والسلام.